آقای احمد الله علی زای رئیس حزب اساس نو افغانستان برای بحث در با ما هستن. بسیار خوش آمدید آقای علی سلام. تشکر منن. او یا این بار چون یک توافق توافق اولیه که بخشی از یک توافق جامع خوانده شده به دست خواهد آمد. ما خو مخکې هم ویلي وایم چې د افغانستان د ملت امیدونه روست تر پر پورې او خدای دې وکړي چې هدف ته شد او اوس چې کوم توافق سره نږدې سویدي چې زموږ نظر خدای سیده چې د امریکاانو او د طالبانو توافق سره خلاصویدي او په ډیر نږدې وخت کې به د امزاک سره په دې غهفته ر روانه هفته کې به امزاسی او د زموږ په نظر چې یو ډیر مثبت ګام دی د افغانستان د خلکو د لپاره د افغانستان د ملت د لپاره چې واسي چې د افغانستان ملت د دې بدبختی او د نه خوالو افغانستان ملت خلاصي او طالبان او امریکایان توافق ته تو رسید نور بادي بيانور مسالفه خپل مخامي امریکایي وښودل چې کار بر توافق صلح 80% تا 90% پرشرفته او ما 10% تا 20% دشوار را داريم به ممکنه رهبران طالبان امضاءي توافق صلح به تاخير بینځم از ما نظر دې سې دي چې 80% به تر 60% زوري زوم چې 80% دې موافقه ته رسیدلې دي کوشش کوي چې د امریکایي حکومت او طالبان کوشش وکړي چې خدا نه خسته د شل پیصده کې چددي مشکلات د سره حل کې او افغانان ته یو دایمي دا یو بایزته یو بابرو با اصول راولي او د امریکای حکومت چې مخکمه ما ویلو چې کا و غواړي چې سول افغانان ته راولي او واقع هم په دې باندې فشار واچي شل پیصده هم مشکل نه دی او د شل پیصده هم حل سي او طالبان دوی به موافقه سره ورسې شي منتظر باشینګ بوین توفق اولیه طالباتش بس کونه و رابطه خدا با القاعده قطع کونه دا خدایي په اول مايده کې هم دا خبره چي دي به د ترورستان سره چالقایده دا نورې ډلې چې ترورستي دي دغه سره په رابطه کټي او دا طالبان سره بنليده او کم وخت چې کډديو د طالبان په مابين کې قرارداد امزا شوی مهمه خبردار ده چې آتش بس به هم وسېځمه امید امید ده چې اخطر دي چې مثلا قرارداد سر امزا کی او د بلې آتش بس تبم ډیر جوړ ورسیږي مله آتش بس باکی تنها ب با امریکایي ها یا نه حکومت افغانستان احتمال ده احتمال دي چې د دوه ور کیږی هم به د امریکایي حکومت سره توافق نامه امزا کی هم به د حکومت سره امزا کیږي او په دې باندې د دې خبرې کړي دي, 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 دي هم حکومت په دې کانیسا ودی او هم امریکانو او طالبان چې موږ به همزمانه توفقنامه چې د امریکانو سره امضا شي همزمانه به د حکومت سره توفقنامه امضا کی شي ولی اغاز مذاکرات رسمي باین حکومت افغانان او طالبان چهقدر برای امریکایي حالب یاد دره او چهقدر ممکن هست و مقدور هست که در آینده نزدیک اتفاق بیفته شزما فنظر چې مهم او کلیدی رول د امریکایانو دی چ امریکایان و غواړی ما مخکې خبرې نه غواړم چې تکرار کوم امریکایان و غواړي حکومت ترام کان تر کوي سیسم جوړ وکم او طالبان هم کڼت خدای دی و کې چې امریکایان په دې کې مشکلات پیدا نكي او امریکایان خپل ژوند چې د افغانستان د ملت سره کړی دا او ترامپ اعلان وکړي چې زه نور د افغانستان کې جنگ نه غواړم او د جنگ خاتمه کومه امیدوار که چې مشکل دیر اسانه دی امریکایان ته دا ډیر خبره چې در مشکل حل اگر طالب با حکومت افغانستان آتش بس نکنه و فقط با امریکایی ها در نتیجه این توافق اولی آتش بس, بس بکنه تاثیر کاهش حدود 6000 نیروی امریکایی از افغانستان روی میدان جنگ چه شم امریکایان باید چې دا ونه کی امریکایان باید چې غواړي چې په افغانستان کې واقعا سولې تصادقی او سولې باید حکومت او یو ملی تفاهم باندې طالبان جماعه طالبان چې افغانستان خلک خپل په دې باندې قانعسی چې یو دایمي سولي او, او امنت ورسېږي او بل خاص ما دلته د دا افغانستان د ملت سره د سیاسي نو سره چې اوس د افغانستان د ملت د سیاسي یو اتفاق او اتحاد او ملی وحدت اشد ضرورت دی چې د افغانستان ملت ک حکومت دی ک مخالف دی ک موافق دی یو اتفاق ولري ترسو چې موږ په دغه سي موضوع کې چې ډېر یو مو، یمه یو حیاتی موضوع ده چې نسو چې دی بلي موضوع ښکارسو په دې کې به د اتفاق او د اتحاد ضرورت چې خدای نه خواسته نس چې امریکایان بلې لوبي تولاړسي او نور بل لو به مشر و کی ش خبردار چې د افغانستان سیاسيون کوم مخالف دي کوم موافق دي یو نظر ولرو او د افغانستان خلک سیاسيون عذاب او مشران سره اتحاد او اتفاق کو ترڅی چې د دغه مانځلینه ځان ډیر په احتیاط او ډیر په ماهرانه ډول سول تا ورسی جو تالیبان سر توافق برای همین با آمدن اتفاق و اتحاد چه کار شده؟ مثلا در ترکیب حیات پانزده نفره اول اینکه که نمیدانیم کی ها هستن همگانی نشده نامهایشان دوم چقدر رایزنی شده با طرف های سیاسی؟ تروس پر خو خبر شروع دی او حکومت یو نفری لیست جو کرده دی چه تروس پر افشاسه وی ندی بعضی خلق افشاسه وی دی از ما امید دردی لیست بندی هر اړخ په نظر کې ولړونی ولسی هم قومي هم سمتي هم حزبې دا ټول په توافق سره ورسیږي چې موږ ولې جوړ کې خدانه خواسته دا لیس بیا د تیر په شانس وي بیا به تاسو شایدا نه چې دلته بیا یو مخالفت ایجادېږه زموږښتنه د حکومت سره د چ حکومت داسې رول وولو بوي چې په تنهایی باندې نه نو... نه کول سي جدي په تنهایی د لوبي نزانوباسیا د افغانستان ملت سیاسي ټول سرעי اتفاق او اتحاد وک ترسو چې په دا مهمه او د افغانستان حیاتی موضوع کې یو موکف ولرو ترسو چې دا موضوع نه ځنوو بس احتمال برگزاری اولين شصت رسمي بین طالبان و حکومت افغانستان چقدر است در اسلو یا هر ځای دی زه ما خو نه زه د دې چې کم لیست چوس جوړیږي په دې کې د حکومت خلک ستا او په اسلو کې چې د سرکښینی به بعضی اشخاص بلتئی احتمال زیات دی چې د یالت سره کشینی ځکه چې دغه توافقنامه چې امزا کیږي افغانان به ال تایید د حکومت نمیندګان به یې د سیاسي قومي دا دا او قومي نمیندګان به یې ال ته بدی دغه امزا کی او یو شنه تجربه لاس راو کچی دغه چانس د افغانستان ملت نه ختاده او زما فشار او زما وشتنه د افغانستان د ملت د احتياد او د دا اتفاق د دوه مغهشتنه ميد امریکانه د چ امریکا باید چې بعضی ونه کې د افغانستان خلکو ته صادقانه سول راولي چې دغه جنگ د افغانستان د مظلوم او بیچاره ولسته چې څلوي ښکاله په دې ور کې څه وځو دا د عبد الله بده فارخات بل احتمال اتفاق افتادن ان ان رویداد احتمال برگزاری یو چين نشسته میره در شرایط کې وختي آقای رحیمی حرف از برگزاری نشسته در اروپا ته دو هفته دېگذره طالب رد کړه او وویل نه ها با حکومت به عنوان طرف داخلي در صورت خروج کامله امریکا حرکت مېزنیم شا... و... که چیرې امریکا و غوړي طالبان و او باندې فشار راولي او د حکومت سره خبرې وکي د موضوع حل کیږي شه متوجہ سات دووم خبر دا ده چې موږ امریکایي توایو او بل ملي ټولنه توایو چې مخکیم ما په دې خبره کوي چې دوی پروسیه هم حال نه چلی شي یا به انتخاباته تدریج وکړي یا به سولې ته ترجیح کوي اوس خو مشت داسې معلومیږي چې د انتخابات پښته سر اچي او سول راولي او دا باندې موږ مو موافق یو د افغانستان ملت چې ترجیح دی ورکه سولې ته او حکومت جمع سیاسيون جمع د افغانستان طالبان د دې دتواحد سويچ دي په ډیر جزئي شیاو سره اختلاف و نه کی په عمومي سات باندې موافقه راغلی ده جزئي پاتي دي جزئي باندې به ان شاء الله تشر امیدواري چې موافقه ته ورسیږي سپاسګزارم خو احمد الله علي زئی رئیس حزب اساس نو افغانستان